و چې تاسو خپل موبایل ته د سلو روپو کارډ ورکړئ، جوین ستاسو موبایل ته چې دی لس روپۍ بیلنس پر راځي او دا 90 روپۍ چې دي دا به ستاسو نه په ټیکس کې کټ کیږي. د دې نه مخکې چې به تاسو خپل موبایل ته کارډ ورکړئ نو هلته کې به 84-85 روپۍ چې دي به ستاسو موبایل ته راتلې او 15-16 روپۍ چې دي هغه په ټیکس کې کټ کېدې. و چې دی 90 روپۍ چې دي دا به ستاسو نه په ټیکس کې کټ کیږي. دا قسمه پوسټونه چې دي دا به تاسو په سوشل میډیا هم کتلې او په الیکټرانک میډیا چې دی په خبرونو کې به تاسو هم دا اورېدلې چې اوس به ستاسو موبایل ته چې دی لس روپۍ راضی او دا 90 روپۍ چې دی دا په ټیکس کې کټ کیږي. دا به د کمو کسانو نه کټ کیږي او د کمو سیمانو نه به کټ کیږي. نننۍ ویډیو چې دا هغه زمونږ د دې په اړه ده، دا هغې لپاره چې دی ویډیو به پوره ګورئ، یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو لپاره لازم ورکوئ. بل دا ویډیو معلوماتي ده نو راواخلئ او مخکې شیر کړئ چې نورو کسانو ته ور ورسي. ځینې کسانو به دا خبره اورېدلې، هغه به دې خبرې سره پریشانه شي، هغه به چې موږ به د 100 روپو کارډ ورکړو په هغې کې به 10 روپۍ بیلنس چې دی دا موږ ته میلاویږي او 90 روپۍ چې دی دا به زمونږ نه په ټیکس کی کٹ کی گی. ناغا با پریشان شی اندر پریشانی خبر چی دا دانا دا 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 حق کسان دا پار دا چی کمو کسان دا ای بی آر ٹیکس چی دے دا نئی جمع کرے، چی کمو کسان دا ٹیکس نئی جمع کرے نا دا غو سیمان بلاک کے دے ہم شی اور دا 90 روپے چی دی دا تی ہم کٹ کے دے شی. خو بدی کی زینی دی سی کسان دی چا غو باندی با دا ای بی آر ٹیکس نئی اور دا غو نا بم دا ٹیکس ہم کٹ کے دے شی اور دا غو سیم چی دے دا ہم بلاک کے دے شی. دا با حق کسانی چی کمو کسانو پا خپل نم باندی سیم نئی رہ سرے کتاسو دا بل کس پا نم باندی سیم رہ استلای او پاغه کس باندې د ای بی آر ټیکسی نو داغه د وژنه چې د ستاسو د سیمنا دغه روپۍ کټ کېدم چې ستاسو سیم کارت چې دی دا باندې دم شي. اګه تاسو د ترلز په نوم باندې استلای د پلار د رور یا د رشتہ دار یا د یار دوست یو استلای نو تاسو وګورئ چې پاغه باندې خو د ای بی آر ټیکس نشته. کای په نو ستاسو په سیم باندې چې دی دغه ټیکس هم لګې دی چې ستاسو سیم کارت چې دی دا باندې دم شي. بل دا د ای بی آر او د پی ټی ای چې دی باندې باندې خبر روانه ده، هغه تل تک وای چې دا سیمان چې دی دا بند کا. دلته کې پی ٹی آئی پاکستان ٹیلی کام چې دی هغه ته دا وینا کړې ده چې موږ دغه سیمان چې دی دا نشو بندولی، ځکه د سیم کمپنیانې وایي هغه وایي چې د دې سره به زموږ استعمال کوونکي چې دي دا به کمیږي، ځکه چې دا 5,70,000 سیمان دي. دوی وایي چې دغه سیم کارډ چې دی دا بندې کوي. نو دلته کې والله ای بی آر چې دی هغه ټایم ورکړی دی 15 مئی چې دی دا ټایم والا ورکړی دی چې 15 مئی نه وروسته که دغې کمپنیانو دا سیم کارډ بندې نه کړې نو د دې خلاف چې دی موږ به کاروایی کوو. نو د 15 مئی نه چې دی وروسته به پته لګي 15 مئی خو سباره نو دا غینه به پته لګي ورسته چې څنګه دي دغه سیمان بلاکي کنه بلاکي. خو تاسو خپل سیم کارت وګورئ چې تاسو په نوم باندې دي کړه بل کس په نوم باندې کړه بل کس په نوم باندې په هغه باندې د ای بی آر ټیکسی نو دغه ټیکس چې دی دا به ستاسو نوم کټ کیږي. خو بدې کې وسم لا پته نه لګي چې دغه 90 روپۍ به کټ کوي کړه سیم کارت چې دی دا بلاکي، ځکه دا غو دا وینا ده چې هر ورځ چې دی 15,000 سیم کارت چې دی دا بلاک کیږي او دا به 15 مئی وروسته چې دی په دې باندې به کاروایی کیږي. نو خپل سیمان چې دی خپل نوم ته راوړه وای. بل که په تاسو د ای بی آر ټیکسی نو د دې د وجې نه بیا ستاسو نه دغه 90 روپۍ هم کټ کېدی شي او ستاسو سیم کارت چې دی دا هم بلاک کېدی شي. نو کومو کسانو چې دا خبره اورېدلې هغه پریشانه شوي دي، ځکه هغو به ای بی آر چې دی دا به هم نه پېژني، بل چې هغو ته به د ټیکس هم پته نه وي. نو ستاسو نه چې دی دا به نه کټ کېږي. کم کسان چې ټیکس نه جمع کوي، ځکه هغه کسان چې دی هغه ځان پېژني چې کومو کسانو ټیکس نه جمع کړی نو د هغو نه به دا روپۍ کټ کېږي.